Mas não vai Vai dar lá, nem mata, como mata, aqui, vai lá, querido. posso Não pagar, dá agora, assim, falei nem que. que coma. É isso, olha. Da serena que Ah. gore. Ule nem que gui, Da da serena mamãe, agora bagare nem que magoi. gui. Da serena bagare Olha, essa magoi. cadeira não vale uma Da coma. serena pa jaba, tiara khabara pratai. Da Nes serena te madeira kubu não vale dinem mali. kasam po khude wa dirda da jabar mi ga de ne shuda war Da ka wale Afrika, chuno ko thank chila you. wale ne shi Kati mako ta mako gora, Afrika, da thank ne you. maza jabar mi khem khota se to khase kati. Ba Wa ba khu kawa. pri wa dirda se shanda khe ji pata mani kur ki sath lam na rawa di kas. تو اغه مونږه دغه ولاړ په سټوډیو ته پل کېږي ستانه خو هغه نه کېږي ته خدا سه خبرې کې والله سمې تان دې ته چې ټوب دلته راغلې چې بیا نه کښ ور نه کښ کې نسل په درد باندې وجاړم ستاسو په درد باندې وجړ په کم قسم په الله ولي ولا به چا چا ته ورسیږي وې لا خبره کوم وکړه با دې خوشا خبر دې زوري غري اوس به دې راته غوږ کې پسکه چې ونی نور به دې راځي خوښه ویولا واچا وته زویا قسم دې زړه مې در باندې درس کې تاسو ګورې لګې دې تک ګورې لې دې خو ډېر مال دماغ خراب کړل مور او پلار باندې دا خبره کوي چې زلور ته دا خبره نشم کولی چې په کور کې را باندې دا لور تنګ شوی به څنګه مور خو دې دا خبره څنګه زه خو زما خو در باندې زړه درد کوي راته ته مې واده کنه دغه ذکر له څوک ګوره ځه ولی زمنګ نه کار نه کیږي څنګه نه کنه ستا به څه کار نه کیږي لای ته باګه سین خبرې کړي چې څنګه خبرې ما سره واده وکي قسم دې جون په خوګو بم مړې کب پهلا ولی زتا ته ناستم خدای مې تا ته نه کینی ته خو نو ته څه کې پیرغون ته ناستای پیرغون ته نیم ناستا څه فعل کوي قول لا قول زهرا لا تنسى بيرون خطه تختي ولا بس انا كنت كيف بخيت درد ولا انا دي ولا بخيت درد سخت درد تو غورا انت من ده در قسم ده زما پس در کو کی اغه ٹیم کی حقوق راضی چ کله تکلیف وینم کله سخت وینم والله یو بلا بلی بلا تا وی بو زچ ستا سو خپل درد غورم ستا سو درد تو غورم سو قران لک ځان کنټرول کم سمجه بل په درد کم باید تا غورا یو په ما خو دا یو د عزت پر دی وای ته چې ګوره مری چې دا چې دا حیا پر دې په ځان ما چې وادرې دې دا ولې نه یو یو خبره کوي بیا بل خبره کوي ته یو خبره ختم شي بیا بل زما شروع شي سمه ده سمه ده وای وای د جبر می خو وای وای ګول علي خګتیا چې دا ولي الله چې دا چم خاونه نو خدای دې ورته خیرو کې څنګه چر چاته چې دا کوناټو سلپی رولې ګو ډینګ رولې ګو کلس روړه او بیا خلکو ته چې ستا په سونه مار مار پرې د مشاته ما جوړن ګولالې اے ګولالې اے دې د بختي رحمان خزیتا ګولالې اے ګولالې ستا سلپی خو په موبایل کې راځم نه زه کغه غټه یاره که ستا خو مال امين امين خدای دې در نه سم فابریکا جوړه کې او د بچو انجن دې خدای نورم داس پرمختګ درکې الله یې تعالی د بچو انجن دغه کې موږ سره دغه کې او یا الله الله دې د پنجن کې سواچی اټه انجن را میږي خلا پښو خلا پښې درته وای والا خوند کې نه لري خوند کو سوای ما وای نه تاسو تاسو ګولالین د ګوره خاص تاسو په شانتي سندوی ما دا په ګولالې زما دا پاسه پرته خې نه یعنی وام خبره خې د ډیره ولی خو په دې خوشاله ده والله توبا کای چام نه کولې قسم په خدای زو خویم وای ګولالې پتا سکی او ګولالې ما سره چې دی واده کو د جون په خوګو بده مړه کمه اے ولی ولا چې کله فرست ټایم راغی د بده کسته جړل زسه مقام کلم کنه زما د بوت ولی څه چالو شو ولی جاړې مې جوړ مسافر د سمړ مې په خپه کېد کنه او ته دونه ډراما باز وسه سم کدوم کدو زنه پوي دو د چې په خندا چې وې ته خدای دروغ جاړې ها کنه دې دې ډراما مېرا ولی ولا اکټینګ دی را زبردست ته بالیوډ کې ټرای وکا ستاد بالیوډ خلو وا ما نه یو بالیوډ کې لګې او بس ته کنه او خبرې کوارو ولې ولا کوم ځای نهسته خبرې کوم ځای مور راشي د پسکور رګ بدلونی سي دا خبرې دی دا زلاله کړه ای ګالز پیشاب الله حافظ سوشي شو سوشي الله حافظ بھائی دیکھ لا کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا اب کیا بات ہے سو یا سوسی یا نم نہیں آتا ہے سوسی پر اکمیتیاز ہوتا ہے اللہ تباہ میں کرتا ہوتا ہے
قول علي الله فيز كوكو ايه خبره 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 بيا ولي تور سي كريم كاي بلتا سرا وايا خذا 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 تيك ده ده زويا الله پامان دومره کاګرا ته مګوره قسم په دې سمجه د بچو پلار دې زه جوړ نشم زما را حلای ته ما کټ کنا ته نه سي نه ولي هلا زه زوی مونږ بل ځای ته ګوتې فيها قسم نه دی بابا دون را باندې ګران یو هدي رزنه ما چرو ها ها زه کټ کوم زه کټ کوم ها زه الله پامان خیال ساته ګلاله تم سلام وایا ته څه کوي جنو کو سر دے کب گرم کر دے الا کیا شونڈا الا کب جا راستے دار دی سوالی خوری صرف می دیوال چینج کرے گا طرف دی دادا طرف دے ولا ها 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 خوری دے راتو کو قسم زری پسور کرا اس تما خپل کریکٹر تر عالم گوری لاغا خو بس خبر دے بیا سم کڑا زم سم شوما سم ش سم سقی سی دی سایل خپل خے جون دی مگی خدا ساد تیر دے الحمدللہ الحمدللہ بس برو دا شمر پلیز جانان بکل رازی جانان پخپل رازی ډیر مود وشو چې دالک تشناب ته پخپل رازی یو مچک او بلدا شیور پسی ولی رازی د دې تین خو می دا سپک مډیر تنگ رازی ز پتا او ته پما باندې مهن شوه ګور خپل کو ناټو نه ته پتنګ شوې من نه جو کرا لا بي برو څنګه دې لالا ریکوست لګي لالا څوک دي پیکه لالا راوای لکه خبره نشته صحیح ده السلام علیکم برو خی جوړي وعلیکم السلام ولي وای څنګه چل خیر دی پیکه اور خی جوړي برابر سره دې الله کرم دې الحمدلله تاسو خې خیرونه دي خپل لوي والله الحمدلله استاذ دواګانې دي الله دې خوشاله لر الله دې کامیاب لر چې ومو دې ډېر دې شوم لکه خټه او غټه امين دا که تاسو الله که سم دې پوه ټیک ټاک سم په بل ورډول دي والله دا به څنګه کې سات تیر او رازو دې یو بل په خله خندا نه نه بچي پوه شي کنه دا نه رو دغه سات دې دغه تیر او نور څنګه خې کنه قلاره قلاری ده بس سو کو واړه ما شومان او بس دا جنکی قلارو بل پل ټیم په پاس کو سو کو مرګ ته شپې دي سبا کو اینو خوږی خوږی جنګا جرت ناس تینو ولې زړه بده خوشاله نه دا ګوري دا مستانی زده کړی دي خدا ګورا بس دا شته زړه کده چې زده کړه دکړه کنه چې اوس بده دیبل شو جوړولو اے ولی الله ته جریه غلړه بس نه جوړو ولی الله والله پس پته شته اول کې مې ډیر دغه جوړو بل سم مې جوړولو خبروں تھا او از موږ د خپلې سروانی وی پوه شو کنه په دې راځه خپل خپلې چوکاټا سم ګډ وډې دوی نورم ګډ وډای او از اسی دا کی کو په دې باندې نور دا کی او دا حتی د دین سر سره جوړه یاره دا د دې کس دی او په ټول ټیک ټاک کې مې دا دوه شې نډیر بدې شې زم چې دا ټیک ټاک والا مې غولې چې دای رئیس دی ولا بل کار نه کوم دا ټیک ټاک والا خو دې سړی زوی دی نه بیخي بیخي دا چاینا والے ده کنه خو به چار ځای نه دی وایره خو ډیر د خوشي بچی دی یاره ولی کسان ما چې پچین په سبا کې جبا کې مرته یو پیرا کنزل کړه خون به کړه و تا کړي میډیا نه هما چین چنا چی وری چې پچین چنا دا شیخ زما یې زړه هغه کوم چې ټیم کې ټیم کې کاني دی ټنګا و چې نه جبا دا په هغه باندې سګي یا ولا کسان ته کلنګاری وباسه ته بسو چا نار جبا کې باید سړی مهنت وکړي خواري وکړي په دې خاطر باندې وادرې د منګو تاسو پرمختګ په چیشي کو په خپل جبو کې کو منګو تاسو چې اره هغه انسان چې د یو ملک یو جبا زده کې هغه د یو ملک سړی ځان سره ګرځي وادي ورېدم بالکل منګو تاسو د هر مملکت جبا زده کو دونه مازغه من سره نشته وادر د سیدی لکه بوس چې سپه مغزو کې پاتې کیږي اما غدل تویل کیږي ما نه روسته تاسو کې دا تاسو خبرې وکړي والله قسم نه کړ خپل خبرې مراته یادي چې دا منګ سوال بات کړ
او ميري پکاري دا یاد ساتل وسو کوي بشك او دودري اولي وس دا کړي ري سي خبره درته وکم پيکي لالا جي واي په دې برېتو کې وخان دي واد رسترګي دي پټي شي سبل لا کمزور را کوي قسم دي والله وادر د زرو قادر د زرګر سره انسان ته د خپل خندا پته نه لګي خو بل ته ډیره خپته لګي والله ستا د خندانه می قربان کی تانه می لوګي کی خدای دی ولی زما خندا څنګه ده ستا خندا هټوله زنانو ته ورته ده تم خندا ی کله لا ته هم ګرځي را ګرځي واده ورې دی بس په دې دشتو کې را ګټ شوی دی خلکو سره انګریزانو سره ګرځي را ګرځي د سینې چې خوې بوې د انګریزانو زده کې مون پښتانه یې رکی نه نه بالکل دا غور نه زکه مرته دغه چولې شي را د دارا نه دیر نشي یو سړی ماته و چې پی کله لا جنتی نه نه خوشې باد وکي ته جنتی زکه دا شې چولې او کنه و چې په دې کلاس کلاس وخانه قسم په دې د کلمون نه خنده د زړه نه خاندي ماشالله زړه به نورم روغ رمټ شي ان شاء الله ان شاء الله و ما شاء الله دا شي چې جوړي قسم په خدای انګريزان په کو نه کینه لا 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 نور به خراب شو بالکل دغه ته خبره درم وکړه لا قبل غوادر غوړ چې یو بل پخله خندار او دلته مونږ او تاسو ډوډۍ خوراک لنیو راغلی غوړ چې د مینیمم بالکل بالکل خبرې وکړو یو بل ونه زو ولی الله نو زمو زو دی غو ماته سي لا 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 وي خو ګرزل لا لا خو نیم زغ لا وړو کې ما ګورا لالا لفظ پوېګی د سمانا ورکې لالا خو بالکل ریسپیکټ او دغه لا بالکل مونږ ته ته ریسپیکټ لرو پی کې لالا بالکل کومه سړی ته ماما وې لالا معنا لکه ته ورور ورکې ول ګور ورور ته څنګه ریسپیکټ لري مونږ ورور ته لالا وې لا څنګه ټایګر ماما ده ته زمونږ ورورې الله دې تعالی ونیم سو کال عمر درکې ګور مونږ ډور درځې شو دون نو تم خو کېګه کنه لکه نور مې دوه ځخې کوي ولې سو په کوم عمر کې لرې څه نه چې ته دوه ځخې پکه عمر کې لړ شو خنه ده ولا بلش نه ده ولي ولي او السلام علیکم السلام علیکم کیا حال خې ساحل ده ولي ولاده او پی کې ده ما خرابېګې دک ټولو لګا دا چل وو کو غنیو پر ټولو ټولو ته السلام علیکم ولکه ستا خو نیم زړه تور دی نیم نیم سپین دی نه دا دې کو نه کی استعمال کړي زکه تور شوی ولکه لگا غنی دا چلو گئے غنی لالا ولی دو دے بل سے جوڑے ولی اللہ نہ جوڑے کہ نہ اس میں زکڑے دے ولی اللہ تا پتہ اس میں زکڑے دے اس زکڑے مخ کے وے دخپلی نیا دا غدی تے جوڑا ولا او صحیح دے گوت میرے خطرناک غنی سے قصی دی سادتے بے خپل خی کار تے لے کہ نستاس دا کار چھٹی دا کنا نن چھٹی واو بالکل ہاں ولا دوه مسافر د کار چټي حال کې د عرفا کې به دوه ورځې چټي په ترکیه کې یو ورځې چټي حال تم دوه ورځې رښتې چټي عرفا څه ته ولي یار موږ به به جن چارو پای سي شي اسيای چی شي الله عرفا وای ستا منه پويګم لاوي برو زه په خپلم نه پويګم چارو پای لاسي شي او اسيای چی شي د غني کیمرا ته سپانه ښکاری سپا د سپا د ما سپا د ګور سلام په بيزه ته کېدل تا نا ګور دا ګور ساحل دي سيده خپل د زنانو خوې کوي په یو ماډل نه پاتې کی کړه دا ولکه ساحل سم شه کنه سم شه با ته والله چې کسال اروپا خا اروپا یورو آ یورپ ته یورپ یورپ اسیا ته خپت دا ته خپت دا اسیا دا ولي اسیا مونږه اسیا مې شي نه پېم بل ولي لا بي برو ټول دوستان نه مننه بیگ لا بیگ ماتوے اوتا شکر دے یار شکر دے خیر دے بالکل تسنگے تے وے کن تسنگے کوئی ذرا مشورہ ہو کی بے خبری جواب وے کنا اگر پورا ول کنیکشن پورا پاس کی چے کم زنے جواب راضی اب برین تا میسج لیٹ زی تا ہولا کہ تیار کی جے ٹوپے چول دا او کنا دا گورا انسان کی سڑی تو معلوم ہی سنگ شکر دے یار اللہ شکر دے تو بہرو تو سنگے
بس خير دی الحمدلله. غني او کوم ځای کې ته خیراړې دی ته سړې چې وي دوبای کې ما څنګه څنګه ولولا ام غني ته ګوره په سړې دا شهر چولې سم د پلال خیراړې ښکاری. ها وای تاسو وي نه نه برو لاب یو بیگ لاب بیگ دوبای کې ها دوبای کې صحیح صحیح ولید اغه زبید چکو تشناب کې درازي انورزه اغه څنګه چلې موږ درته بس نیو چې تنورم غواړي ایو پکې وي غني سم خو کوله ده ساحلا غني تاسو غو نن سوارش غني اوس موږ د پښتنو سترګه د وادرې دا خو د خایس سترګه د خایس سترګه چې موږ نه ورخطا شو اډا کډا شو ولی ولا جی ولی نن سبا ټول خلکو ته داسې بده مانی پاپي ورکوما ساحلا ته خو سره چې یاره لایو ناسې داسې کېته سترګې نه وتا دې الله پوه کې اوس را لمزو ګنټ اور غزما سور منټو شو یو ګنټه مو مرت سر پرخه کې لایو ناس وي دا وتا بول څوک لیدلې زنو ما من ته وي تا خو لری نم پیجنې ثانک یو ایوری وان ته لکه مالر نه پیجندې شي هاو کن قسم نه ما په وختي کسان رالو وې د لرنه موږ ته یو پکې امبل مرګر راتي وي دا یو ختان د ډېر خولې دي وې دا وختان ولې ته پیجنې سوک ته وي ها ټیک ټاک کر دے ها اوس مې خلک د وختان نه پیجنې ولې ساحل ته بحال تاسو ساحل تاسو چې څوک تصویرانو باسي ته بحال کو ته سم ځان خې کنه سمې خوګه خوګه خبره کوي له مې کې چی چپا درنا والا دې ورته ځان خې پوزا کې پټوان خې والا او غني سره کوم ملاو شي دا وته بوک ماډل او ټیپ ماډل تصویرانو نه ما ولي الله شکر دې د ایتالیا اروپا کې کسان نشته اله بيغمه يو خو چې اوس څو سره ملاو شي لا خوشالي کې مینه محبت نور مسي واکيږي یعنی د یو پښتون سره سړې ویني یو دوه درې خوږې خبرې وکړي لا یو ادي دغه انرژي سي واکيږي مونږ خو دا ډیسکټ خو دېم کو کنه ویډیو درغلی وای اوټ کړی چې بول کړی چې بول کړی ما بول کړی وی چې کرکټ دې کو یو ویډیو درغلی وندن هغه مونږ من بس تر روانو الکانو نم بیٹ واس من تر ازي یو ولي تبارک انا او ته فرانس کې غني تک کم ځای اټلی کې کنه اټلی کې تاسو چې پښتونه ملاو شي کنه ډېر داسه خوشالي یو کنه ولې نو کوم سره درل راشي خوشالي کې ولې نه خوشالي لکه یورپ کې بار چرته پښتون دل راشي دوبه اورې پښتون الله می پسر دې دروغ نه په قران یو نیم بازي کست سره ګوري وادري زور زمزه شرمې کې مادرې زو سره په خیر کا سلام کلام کوم ماشاءالله نو سره هغه ماته ګوري زاغه ته ګورم نو زه په ور مخ کې شم زو ته سلام علیکم رو راخې جوړې په خیر یعنی په دې باندې سره نه کمیږي نه په وادري نه بالکل یسم په دې سره نه کمیږي خدا دې یو انسان خپل خوالې ته ما ته خړګورې زه به تا ته خړګورم د ما نه دا چې زور مخ کې شم سلام کلام وکم په دې باندې وادر دې انسان زبردست زبردست ولی ها بالکل ولا قسم دې په دشته مون خټول تاسو سره مينه ده زړه نه مخ کې نه ده کنه صحیح شو خدا هغه رستا چې کوم هغه یو جنیر او چته کړي وتا یو ویډیو م دا فوریو کې ګرځیدلا صحیح شو کنه په غیر باندې ولا قسم دې ټول زونه دې ګټلې دي ولا قسم دې یارا هغه دې احد هر کس د راځي په انسان باندې بس دا ستاسو کوم دې کنه د دین د ستایو غټ بڑپن دی ولا دا الله تعالی ډیر کم کس خلکو کې پیدا کړی دا دا ابيليټي چا کې نه ګوره ها دا ډیر کم خلکو کې بشک ولا الله تعالی مونږ بچاله سو ګورې دا بس یو دوه درې خبرې مجدرې دا شابه ولی گیم دیو ګټو کنه اوس ډیر ورک چاته ورکه صحیح ده تا کې ډیر در کمې خبره نشته تو ورګه کنه دې غلي دا ډیر ورکه خبر تا سره کی منا بیگ لاب بیگ ریسپیکٹ ټول ته الله خوشحال لره الله مکرم ډیر مننه ډیر زیات مهرباني ډیر ډیر مننه زړګي الله الله دې ټول ژوند دی لري مننه لو یو ولی ډیر مننه السلام علیکم ایوری ون مننه بانی صحیح شو ولی بھائی تاسو